السلام عليكم، هلا لرمت طول بجوړه وروغه سوده ژوند شپه ورځ به په خیر در باندې تیریږي. راغله ما ده بازار څخه یو څه لري یو انګورو په باغ کې ولاړ یم. نو د انګورو سیزن خو لا نه تر وسه، نو مال دغه د انګورو اوسنی وضعیت به در باندې وینم چې غوره دي. نو له غوره څخه چې هم اوبه وباسې او وڅښې، ګرمي بیخي زیاته تیته ګرمي ده. نو له ګرمي دپاره دا ډېر ښه شی دی. نو د بادامو وضعیت هم در باندې وینم او انګور هم در باندې وینم چې غوره څونه سوي دي او څه وخته پخیږي. نو غرمه مم انشاءالله بهدې دلته یو بلاګ درته جوړومه. نو تاسو راځئ دا بلاګ راسره تعقیب کړئ. دا ټوله د انګورو باغ ده ماشاءالله، داسې تر د سره پورې. راځئ د نږدې ورسو سي. داسې راځئ چې د نږدې ورسو در باندې ووینم چې انګور څنګه سوي دي. دلته دي ماشاءالله سږ کال انګور، انځر، زردالو شان دي بیخي ماشاءالله ډک سوي دي، داسې ډک دي. سږ کال دي خدای پاک باران وشي، نو ډېر ښه حاصلات به اوسي. موږ به هم ښه کې آباد شو، انګور به وخورو او د بزګرانو خوارانو د مځکو والا به هم کار وسي. راسې چې تاسو باندې د انګور ووینم ګوره. دغه تازه غوره انګوره، واو ماشاءالله داسې ډک دي. داسې ته ودرېږه، زه دا یو ځینې راوشکوم. دا دا یو څه داسې پخې دلته نږدې سوي دي، پاکم نه دي، پاکم نه دي. نو انګور خو پرې مینځل غواړي. ته ودرېږه، به دا یو دانه دغسې څه پاکم وبېخم. څومره تریو ده او د دې څه چې نو ښایسته د انګور اوبه وباسې، د غوره اوبه ځینې وباسې او یو څه براو مالګه پسې ور واچې او په دا یخ کې وڅښې، سخته خوند کوي. هغې بلګر سره د سړي ګرمي کېږي نه. نو وروسته به یو څه راوشکوم بعد له ډوډۍ، یو څه د غوره اوبه به درته جوړې کړم، بیا دې وڅښو، تاسو بیا هم ووینئ. ته دا نه راټینګ کړې، ځه ته یې وښوروه. او لا پر دې څو نه ډېر دي، دغه یې وه. کمه سړی خو به خوري نه. دا څه شي تویی دی په سړي دی شان توت تا تاز ده وینې. کم ځای د دې سړی خوري؟ دا ځای د شاه خوا خوري. دا تازه اندختي خوړل دي که نه دي؟ دغه درخته باندې څونه ناست دي، دلته ورته وګوره. څه را وشوه؟ ګوره دی ونه ویلې. سمه درخته وښوروه، دې څونه پر ناست دي. څنګه ځینې پرېکړم؟ ځه ته یې پرېکړه ځي. ښه سر ځینې پرېکړه سي، هغه ځای اوس پخېږي. داسې یو ته پرېکړه، هغه دې ولې وغورځوئ؟ ابل هغه مه غورځوه، ده دغسې پرېکړه ماته یې راکړه. ده ده دغسې پرېکړه ماته یې راکړه، زه یې پخوم. هغه دې وغورځوئ، ځه.
هذا بلعت الخطر صح باك ترى ذا اخي جوس ابا زفوق ورا مجوليه يا تدا وشورو تدا وينسى زي وشورو اتي تو ما تو وينسى فازل دي واسا نهيقا نهيقا جدا تونا تازان لاني ولي تتورا وازي عوري كينا عوري كي لاكا كي لاكا فواك بس تاوز مرد دنون وزيو بلاك چه اغا انگور مي دشکارا کللاو اغا حشری مي دشکارا کلل تاس چه ورتوائي پا افغانستان چه خلق قولي نو نور زهم زمه در تا بزابل ولايات پر طرف دا کورو خاطه نو تربیاد خدای پا امان شو وقت بای بای